د علي تنتاوي رحم الله تذکره په کلاس کې بار بار شوې ده. علي تنتاوي رحمت الله علیه په کتابونو کې یو کتاب دی مع الناس، په هغې کې یو مقاله لیکلې ده چې یو ورځ زه د یو ملګري ملاقات له لاړم، نو د هغه زوی راووت او ما سره یې ستړي مشي وکړه او ډېر زیات ګډوډ و. ما ورته وویل چې خیر خو دی، لکه ولې سي ګډوډ، امتحان دی، امتحان پریشانه کړي، امتحان سره څه وکړو؟ نو بیا تنتاوي صاحب هغه ته یو څو خبرې کړي دي، او تنتاوي صاحب چونکې ډېر پوه انسان دی په هر بنیاد او په هر حیثیت سره، فقیه الادبا ادیب الفقها، په ادیبانو کې فقیه دی او په فقیهانو کې ادیب دی، نو د هغې خبرو خلاصه موږ تاسو ته ذکر کوو، ډېرې زیاتې مفیدې دي. لومړۍ خبره دا ده چې د امتحان په شپو ورځو کې چې په سبا له مانې پرچی، نو دوه سیزونه به وي د معمول مطابق ساتئ. یو به خوراک د معمول مطابق کوئ، ډېره لوږه به نه تېروئ، هسې نه چې د لوږې نه نظام ټول ګډوډ شي، امتحان در باندې ګډوډ شي. کوم چې معمول ستاسو راروان دی هغسې خوراک کوئ، نه افراط او نه تفریط. او دویمه خبره دا ده چې خوب به ډېر نه کموئ، چې هسې نه د امتحان په ورځو کې خوب کم شي او تاسو عادت نه استئ، نو هغه به ستاسو په ذهن باندې بوج جوړ کړي، نو امتحان کې به تاسو ته صحیح فایده حاصله نه شي. کم از کم په 24 ګنټو کې 8 ګنټې خوب دا لازم او ضروری دی. بیا د هغې سره سره دا بنیادی خبره ده چې که انسان طبیعت ټیکي، نو دا په یو ګنټه کې دومره کار کولی شي چې په څلورو ګنټو کې په داسې حالت کې نه شي کولی چې طبیعت ګډوډي. نو چې تا له خوب درځي او جټکې وخې، نو څلور ګنټو کې دومره کار نه شي کولی چې تا له خوب نه درځي او ته ناست یې یو ګنټه کې کې. او چې داسې د لوږې نه ګډوډ شوی چې طبیعت دې بیخي ګډوډي، نو په داسې صورت کې هم په څلورو ګنټو کې دونه کار نه شي کولی لکه څومره چې په یو ګنټه کې. نو خوراک د معمول مطابق او خوب هم د معمول مطابق، دا لومبۍ خبره شوه. دویمه خبره دا ده چې طالبان په دوه قسمه ماندی دي، بلکې انسانان په دوه قسمه دي، یو ته ویلی کېږي بصری او یو ته ویلی کېږي سمعی. اهل بصر دې ته ویلی کېږي چې په کتو باندې سبق ورته د اورېدو په نسبت ډېر یادېږي، او اهل سماعت دې ته ویلی کېږي چې د کتو په نسبت په اورېدو ورته یاداشت ډېر راځي. سنگ پته به لګي چې زه سمعی ما او که زه بصری ما، نو لس مختلف کلمات بې ترتیبه، مثال په طور باندې کتاب، بالابک، هارون، غزا، دا لس کلمات یو ځل ولیکئ او یو څو پیرې وګورئ چې لیدو سره زر یاد شو، بیا دغسې نور کلمات لس ولیکئ او د چانې دوه درې پیرې واورئ چې اورېدو سه زر یاد شو، نو تاسو ته به اندازه وشي چې زما یاداشت د سماعت د لارې نه ډېر تیز دی او که د بصارت د لارې نه ډېر تیز دی. نو چې کم سړی د سماعت د لارې نه تیز وي، نو ادې د امتحان په ورځو کې تکرار له ډېر اهمیت ورکړي، او کم چې د بصارت د لارې نه د هغه حافظه ډېره زیاته تیزه وي، نو هغه د مطالعې له ترجیح ورکړي. جبه خبره ده کنه؟ نو د ځان متعلق به دا فیصله کوي چې زه په کم خلکو کې مو کم طرز و کم انداز کې. نو مونږ د خوشمزاجۍ دپاره وایو چې طالبان په دوه قسمه ماندی دي، یو بټار سترګې دي او یو غوږو دي. دا به ثابتوي چې زه بټار سترګې یم او که زه غوږو یمه، نو غوږو به تکرار ډېر کوي اوري به، او بټار سترګې به مطالعه ډېره کوي. نو د ځان متعلق دا فیصلې وکړئ، دا امتحان وکړئ چې په کومو کې ستاسو حافظه تیزه ده، دا به له ټول ژوند کې انشاءالله فایده درکوي.
بیا د هغې سره سره تیاری به منظم کې او منظم تیاری دی ته ویلې کېږي چې د څلورو خبرو خیال به ساتې ټیم ټیبل به ځان ته جوړې هدف چې دومره دومره صفحې به وې په دې دې کتاب کې دا لومړۍ خبره ده دویمه خبره دا ده چې په یو ځل باندې به هاضمه ځان له نه خرابې چې یو کتاب ته ونخلې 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 یو کتاب کې لږ ستړی کېږي نو بل کتاب به شروع کړي چې بل کې ستړی کېږي نو بل به شروع کړي کتابونه په مطالعه کې بدلول دا داسې دی لکه انسان چې دمه وکړي دې سره تازه کېږي مسلسل یو کتاب نه بس لږ ساعت چې یو کتاب کې کار وشي د هغې نه ستړی شي بیا بل کتاب شروع کوه بیا بل شروع کوه او بیا بل شروع کوه نو دې سره کار ډیر کېږي مشکل الفاظ چې تاسو ته کوم راځي مخکې موږ دا خبره کړې وه چې تاسو یومیه سبق هم وایي په هغې کې تاسو ته کوم مشکل الفاظ راځي چې د هغې ترجمه یادول مسله یې نو هغه تاسو هلته لیکئ کتاب کې نو د امتحان په ورځو کې چې تاسو د ترجمې په باب کې مطالعه کوئ نو هغه خاص ټکي صرف ګورئ لکه مو تاسو ته نشان کړی چې د دې ټکي معنی معنی مخکې له نه راځي نو د ټولو ترجمو کولو ضرورت به تاسو ته نه راځي بس هغه خاص الفاظ کومو الفاظو کې چې مخکې نه تاسو کمزوري محسوسه کړې ده او اهم مقامات چې کوم دي نو هغې ته نښې وکړئ غشي دې کنارې ته چې دا ځای اهم دی او دا یادول غواړي او اهم حاشیه چې کومه ده هغه هم نشان زده کړئ چې دا حاشیه د امتحان په شپه کې کتل غواړي نو په هغه شپه باندې چې هغه تاسو وګورئ لږ وخت کې به په هغې کې ډېر کار وشي څلورمه خبره بیا په دې تیارۍ کې دا ده چې د مطالعې کولو نه پس یا د تکرار کولو نه پس به تاسو مراجعات کوئ مراجعات دې ته ویلې کېږي چې تا یو فصل وکتو یو مضمون دې وکتو نو اوس کتاب لږ بند کا او سترګې پټې کا او ذهن کې واړوه چې دا ټولې خبرې کم شرایط دي کم اقسام دي دا ستا په ذهن کې شته او که نه شته او فرض کا که تا ته پرچه کې همدا فصل راشي او ته اوس کینې نو اوس یې د ذهن نه لیکلی شي او که نه نو که تا ذهن کې دوهراو کو او کار ټیکو بس زما بار بار مه ګوره ټیم دم ضایع کېږي او د هغې مثال داسې جوړېږي لکه تا چې په یو کاغذ باندې یو تصویر جوړ کړو هغه وران کړی نه یو بل پرې جوړی نه وړومبی هم پاتې نه شي هلته هم پاتې بس چې ذهن کې دیواړو یاد بس ټیک شو دا محفوظ شو بس د دې غم اوس مه کوه اوس مخکې ده او که ذهن کې دې دوهراو کړو په هغې کې څه کمزورتیا او مسله محسوسېدله نو بیا یو نظر سرسري وګوره بیا ذهن کې تازه که چې آیا ستا په ذهن کې شته دی او که نه شته دی نو تا ته به اندازه وشي چې دا سبق ما ته یاد شو او که دا سبق ما ته یاد نه شو څلورمه خبره دا ده چې خوف او یېره د امتحان دا به لرې محنت به کې خو د امتحان خوف او یېره دا به په ځان باندې نه مسلط کې خوف او یېره د څه وجو نه کېږي یو سړی وایي یاره بس زه خو پې پېږم نه څه ضرورت شو زه نه پوهېږم په دې کتاب باندې یاره بس دې کتاب سمې نه لګي په دې نه پوهېږم نو دا یو داسې مرض دی چې د دې علاج نشته که یو سړی فرض کړه چې زه ستا په دې ژبه په دې خبره نه پوهېږم دا ته چې ساده باده په کومه خبره کې نو د دنیا یو حکیم هم پرې نه شي پوه کولی نو د طالب علم مزاج به دا نه وي چې زه په دې شي پوهېږم نه هر یو شي ته پوهېږي دا چا ویلي چې ته نه پوهېږې دا خبره به د ذهن نه وکاږي چې په دې زه پوهېږم نه ځکه چې د دې په وجه باندې که دا خبره د یو ځل وکړه چې بس په دې نه پوهېږم نو که تا له دا کتاب هغه مصنف راشي نو تا ته نه شي پوه کولی یو د دې نه خوف پیدا کېږي دویم دا دی نو دا خیال به ته بدلې دی علاج دی بعض طلبا وایي مړه درې میاشتې موږ محنت نه وکړې او کیا تیر مارېږي اوس به موږ څه غشی په دې کې ولو اوس به څه وکړو په دې کې مړه بس نه کېږي نو دا هم غلط خیال دی د امتحان دا هفته او د امتحان دا ورځې دا عجیبه ورځې دي
په دې کې هغه کار کیږي چې په میاشتو کې نه دی شوی په ګنټو کې په ګنټو کې پکې هغه کار کیږي او تجربه شوي کادرو د امتحانات رایس کړي د دې دپاره دي چې د دریو میاشتو دغه ټول سبقونه دا په دې کې تازه کیږي او یادیږي په دغې اتلس ورځو کې. بعض طلبه او ذهن کې دا خوف سواري او دومره غټ مثال دی تو د کتاب را ته ویلی دی زه وایي کې به زه کم کم ځای یاد کړم. نو یو انسان ته چې ویلی شي چې ایرپورټ ته تګ دی او دومره کیلومیټره دی او دومره ګنټې وخت دی نو که چا ویلی شي یاره بس نشم تللی بس هغه خو بیلو مې ده هغه نه خو ټیکټ لاړی سه که چا ویلی شي یاره په دومره وخت کې دومره مزلو کما نو دې کې رسم بس د دې رفتار سره مزل شروع کړي او روان شي نو هغه به ایرپورټ ته ورسي. نو ته خپل هدف مقرر کا خوف او حراس لرې کا او وایه بس روزانه چې دومره دومره سفیر یم بس دا کار کیږي رس دې کې څه مسله نشته نو هغه یقیني جوړ کا او حوصله مه بیله د هغې سره. بعض طلبه چې داسې چې هغه د امتحان هلته داخلیږي نو هغوی وایي چې په کار دا دی چې بس ماته دا کتاب د سر نه واله د اخیره پورې ټول یاد او لکه دا الحمدونه ولا دواري نه پورې زه په دې دروازه کې دا ټول ویلی شم او چې داسې ورته یاد نه وي نو بیا په خیټه درد دي چې امتحان هلته ننوځي. نو دا خبره ټیک نه ده د یاداشت دا معیار نه دی چې تا ته دې ټول کتاب د شروع نه واله تر د اخیره پورې یاد د یاداش دا مقصد دی چې تا نه د کومې خبرې تپوس وشي نو چې تا ته هغه یاد. مثال به طور باندې یونس قاری صاحب چې کوم خلک پیژني دنیا کې نومونه یې ورځي هغه به سونه په زرونو به وي که نه په زرونو خلک ته به پیژني د هغوی نومونه تا له درځي او دا پلان کې دی پلان کې دی خو که اوس مې ورته وویل چې پیژنګلو کسان را ته ووایه نو سلم را ته نه شي ویل خو سړی چې مخې له کله در شي نو بیا ورته پته لګي چې دا پلان کې دی. نو دغسې چې هغه سیز مخې له در شي او تا له درځي بس دا تا ته یاد دا خو بهترینه طریقه ده چې علم نحو د تاریخ نه واله تر د اخري ځای پورې به ستا ته یاد وي خو که داسې تا ته نه وي تا ته وویلی شي چې مثال په طور باندې ته د تصغیر قواعد ولیکه د اسم منصوب قواعد ولیکه او هغه تا ته یاد وي نو دا تا ته یاد دي. نو دې معنې مه پریشانه کېږي چې دا خو د سر نه واله تر د اخره پورې لکه د حافظ ما ته یاد نه دي دا نظام او دا ترتیب صرف د حافظ قرآن لپاره دی چې حافظ قرآن به د شروع نه واله اخره پورې بیا دې نورو سیزونو کې دا طرز او دا انداز نشته دی. پنځمه خبره دا ده چې اسباب د غفلت دا به ځان نه لرې کې د امتحان ورځو کې اسباب د غفلت کې په دې دور او په دې زمانه کې غټ سیز موبایل دی. موبایل به اوس امتحان ورځو کې لر کړه که موبایل درته وي نو ته به ولګې یو ځل دا واټساپ لږ چې کومه چېرته چا میسیج نه یې کړی نو بیا به داسې سټیټس او میټس ته لاړ شي چا میسیج کړي هغه له به جواب مواب ورکړي نو دې کې به دې به لا ټیم ولګي یو نظر به دې فیسبوک باندې اچوم چې نوې خبر مبر خو پکې نه دی راغلی نو هغه به دې هم ځان ته راکاږي خو لږه مړه به ساس یم بېګاله ټوله شپه کینمه سبق یادومه اول ته یو ځل ګیم کوم. نو دا کار ټیک نه دی ښه ته به استاد خبره کوله یو طالبی نه مې وي هغه کینی د سار کې به پیپر وو که نه غرمې نه پس هغه لږ سبق مو وق یاد کړي بس څه ماښام یاد کړي وو څه ماسوتن یاد کړي وو دشي سار پر چه ټیک ټاک ورکړي دا یو وایي بېګاله نه دی بېګاله ټوله شپه دې ته کینم نو یې غرمه کې وایي چې لږه اوده شمه بېګاله هسې هم ټوله شپه کینم بیا چې د ماښام نه پس وي نو دا وایي ماسوتن نه پس بس هم ټوله شپه کینم لږ چې مې ورته ځان له سټ کړم او ترتیب مرتیب ورته برابر کړم چې خوب راله نه راځي نو بس ماښام نه ماسوتنه پورې سې چې مې په خولو کې ځان له ولګې نو ماسوتن چې کتاب کولاو کړي نو بس ایسته ولله خوب ورشي نو ماسپهین هم ترې لاړ شي او مازیګر هم ترې لاړ شي. نو دا اعتدال نه دی اعتدال دا دی چې د شته اوقاتو کې کار وکړه ټوله شپه بس کېناستو ته ضرورت نشته دی په دې کې او همدارنګې بعض خلک داسې وي چې هغه خلک غافله کوي د سبق خبرې اترې یو څه بس خو دته ووایه دا افسلس ورځې زما د امتحان دي او ما څه په دې کې ګزاره وکړه داسې ډېره سخته ضروري خبره چې نه وي بس ما لږ
مصروف زیما نو مانا لگ دسی سایڈ تا شا زما ل خاطر او کا خیال می اوسا تا معذرت پر تا وک نو د غفلت د اسباب نو وزان بچ کی او د امتحان پشپ مانی چې دی سبق یاد کو او خپل کوشش او محنت تیو کو او سم لاستی نو د تفکرات نو وزان بچ کی من سره یو طالب علم وقت تک ټا مسله دا و چې د امتحان پشپ با غل خوب نو ورته نو بیا با چې سار پرچی لتون و دیر سخ پا گرد وردو تفکرات ده سواجی نرازی خلق کوئی نخو گنی دستی چی که دش پی او دو شما سنی چی داشته سبق نانا طول خوب کی ریش نو دستی سوگ نشته چی استاد دیماغو نغلاو کی او یا استاد دیماغو ندار سر دیگیت کی بزداخ مخفوش شوی دی او دستی سم نشته که دی سوچونو کی خوب بدن نو تا دش پی پا خوب ندارست که دیشی تاس او داغا طالبانو که نی تاس لده خوب درزی او به هر حال دایو مسئله طالبانو ترازی چی دا دوینا خوب هم تختی پا داغش پا مانده نو بی فکر پا داغش پا مانده سملا شوگم خبر دادا او دا دیر اهم او ضروری خبر دادا چی لکه سرنگی پا بازار کی دا سبزی والا او دا فروتو والا ریڑا لگوونی او آقا دا خلق و نظر زان تراکاگی دا گاک چه مانا خلق سودا واخلی نو آقا دا یو دو خبرو خیال ساتی یو آقا غار سر دیر دست منظم و ترتیب سر ایخ دیر خسته خسته صورتون ارتبار راکاگلی محمد سب دستی دا کن خسته خسته جوڑه بار زارنده نو دا ممتحین سر با دقا سی چل کوا زن لبا ریڑی بان جوڑ کئی او دا آغا نظر بزان تراکا گئی او بید بی ما پا با دوکا کوئی دا دوکا کولو مطلب داده چی منظم مرتب با سلیق خبر با آغا تلی کئی دا آغی دا پارا دا یسو خبر و خیال ساتل دی شورو کی دیر طالبان دو سی دی بسم اللہ نلیکی بپر سکی کل آمرین زیبان دیسی ویلی بسم اللہ بکی نلیکی دیر طالبان نو کاری نیمگڑی نو بیا چی دی نمبر کٹ شوی مانا والی کٹ شوی نو دن آرسا کٹ کی گی نو نمبر خو نمبری دی بسم اللہ ہم لکھے بسم اللہ الرحمن الرحیم او دا سی مختصر حمد و صلات ہم لکھے کو برکر لکھے حامدن و مسلین نحمده و نسلی علی رسوله الكریم بسم اللہ و السلام علی رسول اللہ دا مختصر حمد و صلات یا تسمیان تا خود مسلمان شان او طریقہ دا خواستی نیچی دو جمعی خود باولی که ادری سلو رسل خوردی بس مختصر یو کر لکی یو یو ٹکی کی یو یو جملہ کی کم کوایف چی تاسو نبوخت لیکی گی آغا کوایف هم خط ترتیب سر لی کر مثلا نم غاری دا مدرسه امتحان کی والدیت غاری کتاب غاری او امدارنگی درجه غاری وفاق کی نور ترتیبی داغی نپس دا سی او کئی چی پسوال خسی زان پویا کئی دے سوال کے سو غواری آیا دا غواری شک شبہ چی متعلقہ استاز لترجیح ورکی دا غنہ تبو سکی جی جی دا تا سو پلان کیا سیز غواری کا پلان کیا وہی بدا تا نوزان باقی پویا کئی آسے نا چی آگا گوختی یو سیو تا سلی کئی بل سنو آسے بزانم سلڑا کئی انہم باری بم در تمی او دا مسئلہ دے رکی من گوختی یو سی اولا کان لکی منگتا بل سا امنگ سے چی گوختی آگا آسانی آگوی چی رات لکی آگا گرانی انہم باری پی نور کو من گوختی نینو دا د سیدی چې لکه ته دکان ته لاړ شو تور ته چې مالا ټیپر راکا او هغه د شابر شیدې نو د لوګانو نړک خو دې خو کار نه کیږي خو یې سي دار کړ نو دا تاسو چې بیا کوم تحقیقات لیکي نو بس هغه تاسو بیا اسی لیکي می پاغي نمبر نه ملاویږي عنوانات قائمول دا هم ضروری خبره ده مونږ بار بار د دې خبرې تاکید کوو خو د دوه درو کسونو علاوه په دې باندې څوک عمل نه کوي عنوانات قائمول یو مرکزی عنوان دے کم چی دے جواب دے الجواب عن السوال اول یا ثانی یا ثالث اب ریکٹ کی الالف یا با الجواب عن السوال ثانی یا ثالث دعان نا علاوہ پر اٹھولو کیا لپلام را گرے دے چاہ لپلام پا کیوں نے کینو دا غلطی گی بیم جو متحین سنگلو می نظر کی وین یا وی بس سر کو نہ ہو کی کمزور ہے دے لہذا بیا بد اثر کی الجواب عن السوال الثانی یا ثالث
ټولو کې الف لام دې دان نه علاوه دا سیم لیکلای شي چې تاسو اوږده جمله ولیکئ خو نن سبا داسې محسوسه شوې دي چې د اوږدې جملې نه ممتحنین چې دي نو هغه اوس تنګ شوي دي داسې نوی نوی طرز یو څو کاله مخکې راوتو چې سوال مذکوره مې ممتحن صاحب کو دس چیزې مطلوب ہے یو یو اوس د دې طرز نه استادان تنګ شوي دي اوس داسې صرف ولیکئ مطلوبه اشیا او بس یو کرله کې بس داسې مختصرا ولیکئ ډېرې کم دې پرې مه خرابوئ مطلوبه اشیا بیا هغې نه پس هر یو څیز له عنوان قایم کئ عبارت کا ترجمه عبارت کی تشریح دا ذیلی عنوانات دي او د دې نه علاوه ښکته نور عنوانات هم قایمولی شئ لکه مثال په طور باندې یو قول کې اختلاف دی نو تاسو پکې لیکلی شئ چې اختلاف ائمه دا عنوان بیا د امام ابو حنیفه صاحب مذهب دی نو تاسو لیکلی شئ چې امام ابو حنیفه رحم الله کا مذهب عنوان لاندې بیا هغه ولیکئ امام شافعی رحم الله کا مذهب بیا داسې لیکلی شئ امام ابو حنیفه رحم الله کی پہلی دلیل دا عنوان باقی ده امام شافعی رحم الله کی دلیل کا جواب ایک دو تین اور یو سیز له عنوان بس اوقات ممتحن داسې ګوري عنوانات ته بس بنیادی بنیادی خبره پکې ګورو د عنواناتو نه پته لګي چې داسې لګو اوس چې تا دا هغه ګوټ نه شروع کړو په هغه ګوټ ته ختمه کړله نو هغه پکې بیا تلاش کوي چې ورګه پلانکی جزې په کوم ځای کې لیکلی پلانکی په کوم ځای کې نه دی لیکلی نو هر یو څیز له عنوان قایمول دا اهم او ضروري خبره ده یو څیز له به عنوان نه پرېږدئ پرچه لیکلو کې هم د وخت احتیاط هسې نه شړومبي سوال مانې دومره ټایم ولګوئ چې بیا آخري دوه سوالونه اسې اخوا دې خوا کوي نو که په لومبي تاسو له مونږ د 33 په ځای 35 هم درکړو او دا نور دوم خراب کړو نو کار خو ټیک نه شو کنه اعتدال په دغې کې قایمول په کار دي واعطو کل سوال حقه هر سوال نه د هغې حق ورکړئ اعراب هسې داسې مه لګوئ چې بس په خولې دا ټیک راځي ستاسو په خولې چې کوم ټیک راځي یا زموږ دماغو کې غلط راځي لگ دے سے سوچ ورتا ہو کہ دا فائل لے مفعول لے نائب الفائل لے ہر پہ جر پہ داخل شوے دا ان اسم دے خبر دے وہ دی بنیادیں بھی لگا ہوئی اور اعراب لگا وہ لو کہ لگ دا سے دا احتیاط خیال اس آتے سے نہ پیش ہو جزم نہ یو سیز جوڑ کے ایک نمایاں نمایاں واضح واضح کچر تا دا اعراب دا کر لے ڈیرے تنگ یو دا یو بلکی نے نوزی یو یو کر لبکی پرے دے بھی عبارت ہو لی کہ نو داسې به آسان او درست راځي او لازم دي چې پرچه ستا پوره شي نو نظر اول نظر ثانی نظر ثالث درې نظره ساتل درې نظره ساتل په دې طریقې باندې کیږي چې ته به باقاعده طور باندې سوال هم ګوري چې دی کې څو سیزونه دي او هلته به پرچه کې هم وګوري چې دی کې څو سیزونه دي ما دا ټول کړي دي کومې نه دي کړي اول دا جایزه اخیستل دا مې وړومبی سوال دی دا مې الف جوس کړی دی کې دا دا شیزونه دي عنوانات هلته وګوره دا پکې ما ټول کړي که یو سیز پکې پاتې شي بس اوقات پاتې کیږي خلکو نه بیا بل سوال وګوره او دلته عنوانات وګوره بیا بل وګوره او دلته عنوانات وګوره دویم نظر کې بیا داسې وکړه چې په هغې کې عبارت خپل ولوله کا کېکي پکې پاتې کیږي هغې سره عبارت ډېر بدنما ښکاري نو هغه سیزونه پکې روکاږه او دریم نمبر باندې بیا دواړه کاره مجبوری وګوره چې کوم ځای کې څه کامه پاتې شوي سو فل سٹاپ نه خپاتې شوی سو عنوان نمایه کول غواړي سین سور ته لیکل غواړي دا اضافي سیزونه پی اوکا او په امتحان کې چې څوک صرف یو قسم قلم استعمالی نو دا بالکل بد کوي دا د میلمه خیال نه ساتي دا داسې دی لکه په دې دور کې چې تا له میلمه راځي صرف چې ول در وکا صرف چې وکار نه کیږي او د بریلیانو مزار به هم تینه جوړی چې ټول بسا د رنګونو دغه دې ځان سره وړی او شپاړس قسمه رنګونه پکې لکه د بریلیانو هغه مزار چې یا د بریلیانو جومات چې نو داسې به هم نه کوې دوه قلمه یو عنواناتو له یو مضمون ده دا داسې نفیس کار دی او که ډېر زیات دی طبیعت داسې ځونه غواړي نو درې قلمه
یو مرکزی عنوان لا کم چې د سوال نمبر دی یو زیلی عنوانات لا او یو تشریلا پیګه زما به خبره دا درې قلمونه د دنیا مشهور قلمونه چې یو تور دی یو نیلا دی یو سبز دی د دې شنو پانو په شان دی د دین علاوه نور قسم رنگونه او قلمونه دا نه بس دغه نمایه درې قلمونه کم طرف ته چې دا کیناری او کرلی لګولې شوې دي د دینه به تجاوز بالکل نه کی دا د سړي لکه گاډې چې تا خطا کړو په فوټ پات باندې ورخې دي په فوټ پات باندې ورخې دي پېښ وته نه دغه خبرې په بنیادی تور باندې خیال ساتي او اوومه خبره امتحانونه او بالخصوص د مدرسې امتحانونه دا د توجه الی الله نه بغیر او د ترکی معاصی نه بغیر دی کی برکت نه پیدا کی امتحان په ورځو کې پتنگاهی دی وکړلا او د جمعې مونږ دی پرې خوړو او مور پلار سره دی جګړه وکړه موبایل دی غلط استعمال کو او پنسی دی د گیټو نه کته راخ کړي دې نمبر نه ملاویږي خلکو ته دا یو روحانی نظام دی دې روحانی نظام کې علم چې راځي انسان تا نو په تقوا سره راځي تقوا به په خپله زندګۍ کې راولي دا خو د امتحان د تیاریو د هغې د منظم کېدو متعلق خبرې وي او د امتحان په اهمیت باندې د تیر امتحان نه پس په نتایجو په موقع کې مونږ تاسو ته بنیادي خبرې کړې وم ذهن کې دي که نه امتحان به بالکل نه پرېږدئ ښه امتحان به ټول ورکوئ.